Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology, class 11 biology da. Padi ki munga vascular plants to ko چې کمی ته مونږه tracheophytes وایو ساتي. دې tracheophytes ته مونږه بل نوم وایو vascular plants. Vascular plant ته مونږه څه وایو چې پدې کې زموږ سره vascular tissues دي. کمی ته چې مونږه xylem وایو، کمی ته چې مونږه phloem وایو. نو دا ټاپک چې تاسو کلاس 11 په بیولوژي کې په چپټر نمبر 8 کې دی، نو دا دې ورکړل چې جنرال کریکټرز اف ټریکیوپایټس ویسکولر پلانټس. نو دې جنرال کریکټریسټکس دي، مطلب دا دی چې دې پلانټ خصوصیات چې دي هغه ځان وګورئ. اوله خبره ده موست ډومیننت پلانټس، دا هغه بوټي دي چې دا د نور په نسبت زموږ سره سیوا دي. که لینډ چې څومره کور شوی دی په پلانټس کې، نه هغه زموږ سره زیاتره زموږ سره څوک دي ټریکیوپایټس دي. کم نه چې مونږ لرګی لرو، د کمې نه چې مونږ خوراک لرو، نو دا زموږ سره دا ټریکیوپایټس دي، ځکه ورته ډومیننت پلانټ وایي. ډومیننت بل په دې سنس کې هم راځي چې انسان ته د دې ضرورت دی، لرګي ضرورت دی، د خوراک ضرورت دی، نو دا مونږ ټریکیوپایټس نه لرو. انسان دا کوشش کوي چې د ټریکیوپایټس چې دي دا سیوا شي. ویسکولر ټیشوز آر پرزنت. په دې کې ویسکولر ټیشوز دي. ویسکولر ټیشو موږ څه ته وایو چې په دې کې زموږ سره زایلم دي او فلویم دي. دا خبره یاد ساتئ. څوک دي پکې زایلم او فلویم دا ټکي چې دی بار دا تاسو ته مخې ته راغلی، دا به تاسو پېژنئ. زایلم چې دی هغه د بوټي لپاره اوبو ټرانسپورټ کار کوي. فلویم چې دی هغه د بوټي لپاره د خوراک د ټرانسپورټ کار کوي. all of them have tracheoids. tracheoids چې دی دا یو سیلونه دي. په ټریکوپایټس کې چې کوم سیلونه دي هغې ته موږ څه وایو؟ ټریکیایډز ورته وایو. یا موږ دا وایو چې زایلم او فلویم کې چې کوم سیلونه دي هغې ته ټریکیایډز وایو. ټریکیایډز دا نوم ټریکوپایټس چې دی هم د ټریکیایډز نه دی. ټریکیایډز چې دی زموږ سره داسې اوږده اوږده سیلونه په ډایګرام کې چې دی دا تاسو ته ښکاري وي. د تاسو ته ام سی کیوز کې هم راتلی شي چې زایلم او فلویم کوم چې د ټریکوپایټس په دې کې کوم سیلونه دي؟ په دې کې ټریکیایډز دي. اوس په دې کې څه دي؟ ټریکیایډز آر واټر کنډکټینګ سیل اف زایلم. زموږ سره چې کوم زایلم دی، نو په زایلم کې چې کوم سیلونه وي هغه سیلونه چې هغه واټر کنډکټ کوي، نو هغه زموږ سره څوک کوي؟ هغه ټریکیایډز کوي. بل په دې کې موږ الټرنیشن اف جنریشن وایو. الټرنیشن اف جنریشن ځکه ضروري دی چې دا کوم ټاپک چې موږ کوم شروع کړی دی ډایورسټي امونګ پلانټس، نو پای کې موږ الټرنیشن اف جنریشن خامخا وایو چې یو زموږ سره سپوروفایټ جنریشن دی، بل کیمیټوفایټ جنریشن دی. دا دواړه چې کله موږ په یو ځای باندې وایو د الټرنیشن اف جنریشن. سپوروفایټ از ډومیننت. اوس موږ دا خبره کوو چې کوم سپوروفایټ کوم جنریشن چې دی هغه ډومیننت دی. مطلب دا دی چې زیاتره پیداوار دا په څه باندې کوي؟ دا په سپورز باندې کوي. او دغه زموږ سره سپوروفایټ جنریشن دی. اینډ کیمیټوفایټ از شارټ لایف. کیمیټوفایټ به کې خو زموږ سره ډېر زیات څه شارټ دي. مطلب دا دی چې زموږ سره دوه سیلونه میلاو شي، هغه زایګوټ جوړ کړي، پای کې مایټاسیس کېږي، د هغې نه بعد بیا سپوروفایټ طرف ته ځي. نو دا هغه خبره ده. can adapt themselves in rough environment. هغه environment چې هغه د دوی لپاره ډېر زیات رف وي. مطلب دا دی چې د دوی بنیادي ضرورت په یو environment کې چې دی نه پوره کېږي، نو دوی خپل ځان په هغه ځای کې اډاپټ کولی شي، خپل ځان په هغه ځای کې عادت کولی شي. مطلب څه دی؟ اوس فرض کړه زموږ سره یو بوټی دی چې دی اوبه کمې شوي، نو دی به خپل ځان څنګه عادت کوي؟ دی به سټومیټا چې دی هغه به بندوي. ټیک ده. بل زموږ سره په غرونو کې فرض کړه زموږ سره نښتر دي، د هغې چې کومې پاڼې دي هغه د ستنې په شان دي. نو باقي سټومیټا څنګه دا سټومیټا چې دی ډېر زیات لږي دي، نو دا اوبه نه لاس کوي، اوبه چې دی جمع ساتي، ځکه ورته پته ده موږ څوک اوبه نه راکوي. Transpiration occurs to save themselves from hot environment. کله hot environment وي، ډېره زیاته ګرمي، نو ډېر hot temperature نه دا ټریکوپایټ چې دی خپل ځان څنګه بچ کوي؟ په ټرانسپیریشن په ذریعه باندې. ټیک شو؟ gain large height. او بل د دې هایټ چې دی هغه ډېر زیاته پوره دي. هغه ونې تاسو ووینئ، هغه بوټي تاسو ووینئ چې کوم د هغې هایټ سیوا دی، په کوم کې لرګی ډېر زیات سیوا دی، د هغې قد به سیوا وي، ځکه چې دا د ټریکوپایټس یو خصوصیت دی چې gain large height. بل ډیویژن په دې کې څه دی چې لوور ویسکولر پلانټس اینډ هایر ویسکولر پلانټس. د دې ټریکوپایټس موږ دوه ځای تقسیموو. یو ګروپ ته موږ وایو لوور ویسکولر پلانټس، بل ګروپ ته موږ وایو هایر ویسکولر پلانټس. یعنې زایلم فلویم چې دی هغه کې لوور پلانټس هم شته، زایلم فلویم والا هایر پلانټس چې دی هغه هم شته. In lower vascular plants, seed are not produced. خدای ساتي کوم lower vascular plants چې دي په هغه کې زموږ سره seeds نه وي. چې اوس یو بوټی دی په هغه کې seeds نه پیدا کېږي. seeds باره کې موږ ته پته ده چې seeds نه زموږ سره د بوټي یو نوي جنریشن چې دی هغه مخې ته راځي. اوس یو بوټی دی په هغه کې seed نشته، دا به خپل پیداوار څنګه پیدا کوي؟ دا به خپل پیداوار پیدا کوي په څه باندې؟ پروډیوس بای سپور. په دې کې سپورس پیدا کېږي، دغه سپورس زموږ سره نوي بوټي چې دی جوړېږي. لکه دې اگزامپل زموږ سره څه دي؟ رینیا، سیلوټم، کلب ماسز، هارسټیل اینډ فرنس. دا اگزامپل یاد ساتئ.
Renia silotum MCQs کې کالمي کې تاسو ته راتلی شي کلب ماسز هارسټیل پونز کم کمیشن کم ټیسټونه چې پای کې هم راځي دا کم پلانټس دي دا په ټریکوپایټس په لوور ویسکولر پلانټس دي higher vascular plants are seed producing خو کوم higher vascular plant کوم چې موږ استعمالو کوم ته چې موږ جیمنوسپوم او انجیوسپوم وایو نو باقي چې پای کې زموږ سره سیډز پیدا کیږي دا خپل جنریشن د ځان په شان نوې بوټي چې دی دا به سره پیدا کوي دا به سیډز نه چې دی پیدا کوي ځکه چې سیډ مثال زموږ سره دي چې دا د ایمبریو دی دا یو مړ ایمبریو دی نو دا چې کله تاسو په ځمکه کې دا ژوندی شي د دې پیدا شي ټریکوپایټس د دې نه موږ خوراک کړو ټیک شو ځکه دا انجیوسپوم دي د دې نه موږ لرګي بعضې بوټي داسې دي چې هغه د کپړې په جوړولو کې استعمالو د دغه ټریکوپایټس چې دی موږ دوايانې جوړو د دې نه چې دی موږ د فیول په ځای چې دی دا موږ استعمالو ټیک شو بل هربس شربس اینڈ ټریز آر ټریکوپایټس کوم بوټي چې موږ سره دي هربس کوم چې ډېر زیات واړه واړه موږ ګراسز وایو شربس کوم چې جړی بوټي چې دی او موږ وایو په شپولونو کې چې دا کوم درمیانه شانتي بوټي درمیانه قد والا شربس دی او ټریز دا زموږ سره غټې غټې ونې دي اور ټریکوپایټس دا زموږ سره ټول څه دي دا ټریکوپایټس یاد ساتئ herbs, shrubs, trees دا زموږ سره tracheophytes دي نو دا و tracheophytes د دې general character alternation of generation بیا د دې division بیا lower vascular plants higher vascular plants او بیا د advantage چې دي نه زموږ سره شي نو امید کوم خوشی وي په دې څور پسې لیکچر چې ان شاء الله تاسو سبا وکم ته یې